پخیر را لزم ستاسو ستاسو ملګری مې نه بتاوم گا یار زمونږ د اوسنۍ ویډیو چې په کوم ټاپک تا په دې ټاپک مونږ ویډیو جوړول نه غوښتل په دغه مشران یو متل دی چې ځان مشورې نو په جومات کې غولو کا نن تاسو ته مونږ د هغه کچر بوډا هغه دلتوب ښکاره کوو چې تاسو بهم ووینې د ویډیو سټارټ کېدو نه مخکې تاسو ته زمونږ دا خواست دی چې دا ویډیو د فیملی او د ماشومانو دپاره نه ده یار که تاسو کتلی وي د ټیک ټاک دا بېغیرتي په پاکستان کې په اول نمبر ده دا داسې بېغیرتي ده چې تاسو ته په هره کوڅه په هره لار کې که هلکان دي او که جنکې دي په دې بېغیرتۍ یې سر ده څنګه چې تاسو ته پته ده په کور کې به د روټۍ درک نه لګي او په ټیک ټاک به د غټه کونه اخوا دیخوا کوي یار زمونږ د خبرې مقصد دا دی ټیک ټاک د انټرټینمنټ یو پلیټ فارم دی نه که دا د ډمانو ډمخانه ده زمونږ چند پښتنو ته ډمخانه جوړه کړې ده که تاسو په 2020 کې کتلې وي په ټیک ټاک باندې هلکانو د جنکو پرک نه کیږي ولې چې هلکانو د ځان نه جنکۍ جوړې کړې او جنکو د ځان نه هلکان د دې نه معلومیږي چې دا ټول هغه دریم نمبر مخلوق دی یار نن سبا زمونږ په پښتنو کې داسې قسمه مشران هم شته چې هغه خپل شرم او حیا شاته په خپل ګټر باندې منډلې ده دغې وجې نه داسې قسمه مشران د اوسنۍ زمانې ناسور جوړ شوي دي د دې د وجې زمونږ په اوسنۍ نسل باندې ډېر بد اثر هم غورځېدلی ده تمہیں آج تک بتایا نہیں تم کرتے کیا ہو چوری پھر مذاق بالکل نہیں کیا چراتے ہو دل بازاروں میں بکتے تو دل بھی چرا لیتا ملګرو که د اوسنۍ زمانې د مشرانو د دې بوډا د حرکتونو وکتل هغوی به په خپلې ځوانۍ باندې فخر وکړي ولې چې نن سبا کوم ځوانانو په ځوانۍ کې داسې قسمه رامیتوبونه نه دي کړي کوم چې ده په خپل بوډاتوب کې وکړل ولې چې داسې څو کسانو د وجې د پښتون نوم په دنیا کې بدنام شوی ده بوډا تا ته مونږ یو ځل بیا هم دا نصیحت کوو ولې چې ستا یو وخت په قبر کې او بله په ټیک ټاک ده دې نه ښه دا ده چې د ټیک ټاک د کنجرتوب نه کلار شه خپل اخر وخت په جماعت کې قیمتي کا او بل دا چې په ټیک ټاک باندې د ډمټوب نه علاوه داسې قسمه خلک هم شته چې هغه په ټیک ټاک باندې زمونږ را روان او نوی نسل ته یو ډیر ښه پیغام ورکوي وای چې امیرو کا سټایل او همارا سټایل های های بے غیرتا ته به ځان اوس په دې خبرو باندې مخکې کوې شرمېدلیا خلک خپل نوی نسل ته یو ښایستا غوندې کې لار ښیي او ته خپل ځان بیزتی کوي او د خپل خلکو بیزتی کوي بغیرت اوس راځو د اوسنۍ زمانې د پښتو د فلمونو اکترانو ته ولې چې هغه ته د پښتو په فلمونو کې د خپل حسن ایوارډ میلاو شوی ده د پښتو فلمونو انډستری خو پرې ده دا غنه د انډیا د بالیوډ فلمونو اکتران هم متاثر شوی دي اوس د دې فلمون نه علاوه هاي د پښتنو څو شاعران دي چې غي د پښتو په کلچر کې څه داسې قسمه شرمول کړی دي چې د رحمان بابا شاعري ته په قبر کې امان غواړي او که تاسو د دې وخت نه لږ شاته وخت لاړ شي نو هغه داسې وخت و چې مشرانو بې عزت او کشرانو ته بې نصیحت و نن سبا زمونږ د پښتو په شاعرانو کې تملوکو خاپیرک پیدا شوی ده چې ته د اوت و بوت او د بکواس شاعرۍ په وجه شرشمو پټی کې داسې قسمه شاعر تاسو ته ملاویږي دوستانو په اخره کې به تاسو ته دا ووایم چې زمونږ د ویډیو مقصد د چزړه زارول نه دی ولی چې زمونږ د تاسو په مخ باندې خندا راوستل دي په اخره کې به تاسو ته مونږ دا وو چې دا ویډیو لایک کړئ او سره چینل هم سبسکرایب کړئ او خپل رائے په کمنټ باکس کې مونږ ته ضرور راکړئ